Proteins. What are proteins? Proteins are macromolecules consists of oxygen, nitrogen and sometimes sulfur as well. Proteins چې دي دام just like carbohydrates موږ سره macromolecules دي چې د word macromolecule راغی نو په کار د ستاسو ذهن ته راشي چې دا به د وړو وړو molecules نه جوړي چې هغې ته موږ monomers وایو. ټیک شو. just like carbohydrates دا macromolecules دي چې دا په کاربن، هایدروجن، اکسیجن او نایټروجن باندې مشتمل دي او کله ناکله پکې سلفر هم وي. ټیک شو. initially the proteins the albuminoids نوم ورکړی شي. albuminoids, the albumin protein تحت, because it was in the first few of the proteins who were discovered which is present in the white of egg. ٹھیک شو. albumin protein زمونږ په blood کې ومي which keeps our osmotic pressure او هغه macromolecules چې هغه په کاربن، هایدروجن، اکسیجن، نایټروجن او کله ناکله په سلفر باندې مشتملي دغه ته موږ شی ویو پروټینز. ټیک شو. structure لای راځو چې د proteins by structure څنګه دي. نو proteins by structures د monomers نه جوړ دي او دغه monomers ته موږ amino acids ویو. دغه monomers ته موږ شی ویو amino acid. او یو amino acid by structure I have already told to you that it consists of a carbon, central carbon which is called as the alpha carbon. To the alpha carbon a functional group of carboxyl functional group is attached C double bond OOH to one side. The amino group is attached to another side. The hydrogen is attached to another side and to another side the R group functional group is attached. ٹھیک شو. دا کاربن ځکه څلور بانډ جوړوي چې د ویلنسي +4 یا -4 ده د ټراویلنټ دی ښه نو ځکه موږ څلور ریپرزینټ کوو. پوهېږئ پې په یو سپیسیفیک امینو ایسډ کې آی هیف آلریډي ټولډ یو چې دا درې چیزونه چې دي دا به څه دا به سیم وي. دا درې چیزونه به څه دا به سیم وي په هر امینو ایسډ کې. څومره امینو ایسډ چې موږ سره په نیچر کې موجود دي. ټیک شو. almost 100+ امینو ایسډز دي خو په دې کې 20 داسې دي چې هغه د پروټینز په فارمیشن کې هیلپ کوي. 20 پکې داسې دي چې هغه د پروټینز په فارمیشن کې څه کوي هیلپ کوي. نو موږ ځکه ویو چې موږ اکثر د 20 امینو ایسډز خبره کوو which are responsible for formation of proteins. ټیک شو. دا ګروپ چې دی دا په مختلف امینو ایسډز کې د یو بل نه مختلف دي. ټیک شو. دا CH3 هم کېدای شي تاسو ته ما ویلو CH3 CH2 هم کېدای شي CH3 CH2 او سلفر پکې هم اټیچ شي. دا ارومیټک رنګ هم کېدای شي. دا یوازې هایدروجن هم کېدای شي او دا چې په چا کې یوازې هایدروجن هغې ته موږ ګلایسین ویو. This is the most simple amino acid in nature. دا د ټولو نه ساده امینو ایسډ دی. هغه څه شی دی ګلایسین. پوهېږئ کله چې دا CH3 صرف CH3 نو هغې ته بیا موږ الانین ویو. چې ورته موږ ویو الانین. د مختلف امینو ایسډ ځان له مختلف نومونه دي او هغې په دې بیس باندې ورکړي چې دلته دا ګروپ چې دی دا څه شی دی ځکه د ریمیننګ 3 چې دی دا په ټول امینو ایسډز کې څه سیم وي. ټیک شو. نو دا تا سره یو امینو ایسډ شو. اوس چې کله پروټینز جوړیږي نو یو امینو ایسډ د بل امینو ایسډ سره، بل امینو ایسډ د بل امینو ایسډ سره، بل امینو ایسډ د بل امینو ایسډ سره ټیک شو میلاو بشي او دا به تا سره څه شی جوړوي یو پروټین به جوړوي. ټیک شو. The formation of protein is actually a condensation or dehydration process چې په هغې کې به تا سره واټر چې دی هغه به څه کېږي ریلیز کېږي. او یاد ساتئ چې کله هم د مختلف امینو ایسډز په منځ کې بانډینګ کېږي نو بانډینګ به د یو امینو ایسډ د کاربوکسایل ګروپ په منځ کې او د بل امینو ایسډ د NH2 ګروپ په منځ کې کېږي. د یو امینو ایسډ د کاربوکسایل ګروپ او د بل امینو ایسډ د NH2 ګروپ. لکه دا یو امینو ایسډ دی دلته ما بل امینو ایسډ وي کاربوکسایل ګروپ دې طرف ته NH2 دې طرف ته. نو بانډینګ چې جوړېږي نو دا NH2 او دا کاربوکسایل ګروپ په خپلو کې ریاکشن کوي او په هغې کې به واټر ریلیز کېږي. د یو د ده نه به OH راځي د هغې نه به H راځي. ټیک شو. نو تا سره به واټر ریلیز کېږي. پوهېږئ پې او دې لینکیج ته موږ پیپټاید بانډ ویو. پیپټاید بانډ څنګه چې موږ په کاربوهایډریټ کې ګلایکوسیډک بانډ وي یا سره دا چې وي
یا ગ્લાયકોસિડિક લિંકેજ મંગવી દغه شنده کې په پروتینز کې دیتا منګه پیپټاید باند یا پیپټاید لینکیج وي ٹھیک شو او چې کله تا سره دو امینو ایسیډز راوځي کېږي نو پاغه کې به یو پیپټاید باند دی مانو پیپټاید چې کله تا سره درې امینو ایسیډز دي نو پاغه کې به تا سره دو پیپټاید باند دي هغه ته به موږ ډای پیپټاید ویو او چې کله تا سره امینو ایسیډز ډیریږي نو پای کې به پیپټاید باندز شي هغه هم سیوا کېږي هغه ته موږ پالی پیپټایډز ویو -1 نمبر اف مانومرز -1 a self generating formula خپل شي فارمولا نو ټیک تا کنه نمبر اف مانومرز -1 equal to number of bonds present in a protein molecule ټیک شو چې څومره تاسو مانومرز دي دا دوه مانومرز ما واغستو نو باند یو دی ٹھیک شو نو په پیپټاید باند په دې پروتین کې به څو پیپټاید باند یو کته درې واغستو جو پیپټاید باندز دوه دي وایي کنه په خبره ښه نو په دې طریقه باندې به موږ سره یو پروتین چې دی هغه خپل فائنل سټرکچر چې دی هغه به گین کوي ټیک شو یاد ساتئ موږ سره 100 پلس امینو ایسیډز په نیچر کې موجود دي خو په دې کې 20 بایولوژیکلی امپورټنٹ دي او دا 20 چې دي دو په مختلف نمبر او په سیکوینس کې راوځي کېږي او موږ له هیوج نمبر اف پروتینز راکړي ټیک شو وایي په هغه څنګه چې زه اکثر دا وایم چې د انګلیش 26 الفابېټس دي خو دا په مختلف نمبر کې او په مختلف سیکوینس کې راوځي کېږي او موږ له بشمار ورډز راکړي کنه نو دا قشنده کې دا 20 امینو ایسیډز تعالی پروتینز درکړي ټیک شو ټیک شو د دې سره سره تاسو دا هم یاد وساتئ چې په یو پروتین کې د امینو ایسیډ تعداد نمبر پلس د هغې سیکوینس چې دی هغه ډېر زیات امپورټنټ دی هغه ډېر زیات امپورټنټ څنګه امپورټنټ دی ته ولې یا نمبر چینج کړئ یا ورله سیکوینس چینج کړئ نو هغه به بیا تاله یو بل پروتین راکړي هغه به بیا هغه زوړ پروتین نه پاتې کېږي ټیک شو لکه مثال په طور هیموګلوبین چې دی دا تاسو سره څه شی دی دا یو پروتین دی او په پروتینز کې بیا دا ګلوبولر پروتینز دی پروتین دی سوري بای سټرکچر د هیموګلوبین په منځ کې یو آیرن ایټمی او هغه په فرس آین په فارم کې په کوم فارم کې فرس آین مطلب ډبل پازیټیو چارج چې کله په ټریپل راشي هغه ته موږ فیرریک ویو او دا غینه غیر چا پیرا څلور رنگز لګیدلی هغه ته موږ پایرول رنگز ویو او په هر هیموګلوبین کې تاسو سره څلور چینز دي څو چینز دي څلور 2 الفا او 2 بیٹا 2 الفا and 2 بیٹا په هر الفا او په هر بیٹا کې اوس مانه ایگزیکټ یې دی خو زما په خیال په الفا کې 146 امینو ایسیډ په هر الفا کې او په بیٹا کې 141 خو زه به کنفرم کوم چې په الفا کې 141 کې په بیٹا کې ټیک شو دا ټول تاسو سره 574 امینو ایسیډز جوړي څو جوړي 574 امینو ایسیډز د هیموګلوبین په یو مالیکول کې تاسو سره 574 امینو ایسیډز راځي ټیک شو خو چې کله په دې هیموجی فار ډیفرنشیشن اونلی arrangement of amino acids as well as either they are branched or straight only to differentiate it from the other ٹھیک شو دو قسمه دي لکه ٹھیک شو 574 امینو ایسیډ دی په هیموګلوبین کې خو په دې هیموګلوبین کې چې کچرتا یو امینو ایسیډ کم ته چې موږ ګلوټامیک ایسیډ ویو په د دې ګلوټامیک ایسیډ په ځای باندې یو بل امینو ایسیډ چې هغه ته موږ ویلین ویو هغه امینو ایسیډ راشي نو هیموګلوبین اوریجنل شیپ کې نه پاتې کېږي هیموګلوبین اوریجنلی ډیسک شیپ دی راوند شیپ او هغه آر بی سیز لم ډیسکس او فلیکسیبل سټرکچر ورکوي ښه وکې دی چې کله دا ګلوټامیک ایسیډ په ځای باندې ویلین راشي نو بیا د هیموګلوبین سټرکچر چې هغه څه شي خراب شي بدل شي نو چې بدل شي نو د هیموګلوبین سیکل شیپ چې د لور په شانتي او دغه فائنل رزلټ په آر بی سیز باندې هم راشي هغه فائنل رزلټ په آر بی سیز باندې هم راشي نو ستا آر بی سی چې دا هغه د لور په شانتي شي یا د ډیمی سپوږمۍ په شانتي داسې ټیک شو نو د دې په بلډ سرکولیشن او هیومن باډي باندې دا افیکټ راشي چې اول آر بی سیز فلیکسیبل وي او ډینس ډیسک ټایپ وي نو هغه بستا په دې کیپیلریز کې تلی شي او چې کله دا بیا داسې سیکل شیپ شي نو دیئر سرکولیشن از نو مور ایز اٹ واز بیفور
نو دا بیا ستا په کیپیلریز کې او پارټریز کې هغه شنته کې نشي تللی، نو ستا ټیشوز چې دي هغه ستا بیا د هیموګلوبین او د ریډ بلډ سیلز نه محروم شي. نو چې محروم شو نو تاسو ته پته چې هیموګلوبین از ا پروټین which has the affinity for oxygen and its function is to transport oxygen to each and every tissue. نو دغه ټیشوز او سیلز چې دي هغې ته بیا هیموګلوبین نه رسي، نو د هغې نه فاینلي بیا سړي ته مرګ اکر کېږي. ټیک شو. او دا دې قسمه ډیزیز ته چې په هغې کې یو کس ته انیمیا کاز کېږي. انیمیا چې دا یاد ساتئ، دا ډیکریز اماؤنٹ آف ریډ بلډ سیلز، ډیکریز اماؤنٹ آف هیموګلوبین اور ډیکریز اماؤنٹ آف اکسیجن فلوئنګ ټو ټیشو، دې ته موږ انیمیا ویو. نو کاربیسیز کم شو نو هم به انیمیا، که ریډ بلډ سیلز کم شو نو هم به انیمیا، که هیموګلوبین کم شو نو هم به انیمیا. ته ورغاښتې ستانه بلډ لاس وشو، تا کې وینه کمه شوه، ته بیا انیمیک شوې. بیا د انیمیا مختلف قسمونه دي، آیرن ډیفیشنسي انیمیا، میګالوبلاستیک انیمیا. ټیک شوه. دې قسمه انیمیا ته موږ سیکل سیل انیمیا ویو بیکاز in this the red blood cells get the shape of a sickle. SICKLE SICKLE لور ته وي، لور ته. ټیک شو. لور ټایپ شي، لور خو داسې کوږي که نه. نو د دې د وجې نه چې بیا سیل ته تا سره اکسیجن نه میلاویږي، هیموګلوبین کم شي، آر بي سیز چې دي هغه خراب شي، دې قسمه ډیزیز ته موږ سیکل سیل انیمیا ویو. سیکل سیل انیمیا. ما تاسو ته انیمیا خو پیژنده که نه، نو دا نور بیا ټایپس دي ښه. آیرن ډیفیشنسي انیمیا، میګالوبلاستیک انیمیا، بلډ لاس انیمیا، سیکل سیل انیمیا. نو دې پارټیکولر ټایپ ته موږ شی ویو سیکل سیل انیمیا. ټیک شو. او د هغې نه سړي ته فاینلي ډیث هم اکر کېدی شي. نو دا خبره مې دې پورې وکړه چې د سیکوینس اینڈ نمبر آف امینو ایسڈ از ویری مچ امپورټنٹ ان د structure and function of a protein. If the sequence is lost or the number is lost, then its effect will be on the structure and then finally on the function of a protein molecule. That's why the sequence and number of amino acid is too much important. پوهیږئ که نه په خبره؟ ښه. اوس موږ راځو کلاسیفیکیشن آف پروټینز لا. انیمیا کې بیا سړی زیړ کېږي. ښه، زیړ کېږي سړی ځکه چې دا ریډنس چې دی نو دا خو هله دی چې کله د هیموګلوبین سره اکسیجن میلاو شي او ستا هر ټیشو ته دغه اکسي هیموګلوبین ورسي، نو چې بیا ستا ټیشو ستا اکسي هیموګلوبین نه رسي نو ته به څه کېږي؟ زیړ کېږي. پوهېږئ که نه؟ راځو موږ کلاسیفیکیشن آف پروټینز لا. چې پروټینز چې دي دا موږ په کومو ګروپونو کې تقسیم کړي دي. نو ایکچولی پروټینز چې دي دا آن د بیسس آف شیپ موږ په دوه ګروپونو کې تقسیم کړي دي. یو ته موږ فیبرس پروټینز ویو او بل ته موږ globular protein ویو. globular protein. What are fibrous proteins? Those proteins which are fibers like in shape and structure in shape are called as the fibrous proteins. هغه proteins چې هغه د ریشو په شنته کې نیغې په شکل کې هغه proteins ته موږ fibrous proteins وایو. ټیک شو؟ پوهېږئ که نه؟ ښه. examples د fibrous proteins دي keratin. جی بالکل کیراټین پروټین چې دا غي نه زمنګ دا نوکونه او زمنګ دا ویخته جوړلی دا پروټین چې دې کته د ګوري دې بالکل په شیپ کې نیغ یا فایبرز ټایپ دی. ٹھیک شو. دیٹس وائی اٹ از کالڈ ایز دا فیبرس پروټین. د دې نه علاوه کولیجن پروټین، کولیجن بالکل کولیجن ټایپ 1 and 2. ٹھیک شو. په بون کې ټایپ 1 په کارټیلیج کې ټایپ 2 and it is the main part of our connective tissue. کارټیلیج او بون محسنه دا د کنیکټیو ټیشو قسم دی او په هغې کې کم ایکسټرا سیلولر میټرکس چې دی هغه د دې کولیجن پروټین نه جوړي which is fibrous in shape and which is the group of protein belong to the fibrous protein. ٹھیک شو. د دې نه علاوه عقیبه مایوسین پروټین present in muscles. په مسلز کې یو پروټین دی مایوسین، هغه هم تاسو سره ریشي ټایپ دی، فایبر لایک دی. ها په سایټوسکیلیټن کې ومي خو په هغې کې دومره نه ایز کمپیر ټو د اور مسلز. ټیک شو. په هغې کې مینلی ټیوبولین پروټینز دي
ټیک شو. د هغې سره اکټین پکې ومي، مایوسین پکې ومي، ټروپونین پکې ومي، ټروپومایوسین پکې ومي. ټیک شو. خو دا مایوسین پروټین چې دی دا سره کوم پروټین دی؟ دا فیبرس پروټین دی، ځکه چې د دې سټرکچر چې دی هغه بالکل فایبرز لایک دی. سټرکچر یې څه دی؟ فایبرز لایک دی. چې دی راوړ بچو بیا بل دی موږ سره ګلوبولر پروټینز. ګلوبولر پروټینز کوم پروټینز دي؟ دوز پروټینز which are not linear. هغه پروټینز چې هغه لینیر نه، نیغ نه، فایبرز ټایپ نه، خو هغه ګلوب جوړوي. څه شی جوړوي؟ ګلوب جوړوي چې هغه په مختلف ډایرکشنز کې بالکل تاو شوي راتاو شوي. دغه قسمه پروټینز ته موږ یې شوي وو globular proteins. Common example of globular protein are the hemoglobin. Hemoglobin چې دی is the globular protein which you know that it is the protein which is responsible for the transport of oxygen in the body. اوس منګوي ٹھیک شو. hemoglobin چې دی دا سره globular protein دی. all enzymes بالکل تاسو په انزایم کیریکټریسټکس کې وی کنه چې all enzymes are globular proteins. all enzymes تاسو به all enzymes are proteins ښه. خو ټول انزایم چې دی دا سره globular proteins دي ښه. او انزایم تاسو ته پته لري چې هغه څومره امپورټنت دي. د انزایم نه بغیر به کیمیکل ریاکشنز نه کیږي. چې انزایم نه وي نو زموږ ډایجسټیو سیستم به ډیر زیات متاثر او خوراک به نه ډایجسټ کېده. انټي باډیز چې دا ګلوبولر پروټینز دي. انټي باډي صحیح ډیفینیشن به څوک وکړي؟ ها an immunoglobulin. Immunoglobulin ورته ولې وایي؟ because it works in your immune system. and globulin because it is a globular protein. the proteins دي ښه. an immunoglobulin which are produced in the body in response to an antigen. د انټیجن په جواب کې چې په باډي کې څه شی پیدا شي د دې لپاره چې د انټیجن مړ کی دې ته موږ یې شی ویو انټي باډي. او انټیجن هغه چیز دی فارن چې هغه ستا ایمیون سیستم چې دی هغه سټیمولیټ کولی شي. immunoglobulins which are produced in the body in response to an antigen are called as the antibodies. او antibodies چې دا proteins دي او globular proteins دي. ها کلاسیفیکیشن وشو د شیپ په بیس باندې وشو. ٹھیک شو. اوس په موږ د سټرکچر په بنیاد کوو. ها راځو موږ سټرکچر اف پروټینز لا. سټرکچر اف پروټینز نو پروټینز دي دا موږ سره بای سټرکچر مختلفي. ٹھیک شو. او انټرنیشنل یونین اف بایوکیمستري IUB انټرنیشنل یونین اف biochemistry. د سټرکچر په بنیاد باندې پروټین چې دا په څلورو ګروپونو کې تقسیم کړل. څو ګروپونو کې؟ په څلورو ګروپونو کې. نمبر فرست پرایمری، نمبر سیکنڈ سیکنڈری، نمبر تھرڈ ٹرشری اینڈ نمبر فورتھ کوارٹرنری. Primary structure, secondary structure, tertiary structure and quaternary structure. All proteins which are present in nature will have one of these structures. ठीक है? Primary structure कम दे linear sequence of amino acid. Linear sequence of amino acids forms the primary structure of protein. چې کله تاسو سره امینو اسید بالکل نیغ په نیغه یو بل ته داسې سټیپ بای سټیپ لګېدلی نو داسې قسم سټرکچر ته د پروټین موږ پرایمري سټرکچر. ٹھیک شو. جبکې چې کله
سیکوینس اف امینو ایسډ چې دا لغونته کې سپایرل شي سپایرل لغونه کوواله مواله پکې راشي هغه ته بیا موږ څه شی ویو سیکنډري سټرکچر کوم سټرکچر سیکنډري سټرکچر ٹھیک شو whenever the amino acids arrange themselves in a line in a linear sequence the structure formed will be primary structure whenever the amino acids arrange themselves and finally gives a spiral like structure it will be called as the secondary structure and whenever the amino acid arrange themselves in such a way that a three-dimensional structure is obtained three-dimensional structure is it is called as the tertiary structure ٹھیک شو پوهیږئ کنه او د فائنل ون چې دی هغه سره موږ هغه ته موږ کوارټرنري سټرکچر ویو خو یاد ساتئ د کوارټرنري سټرکچر بیس چې دی هغه د اولنی دریو نه څه دی مختلف دی لکه په دې دریو کې موږ د کمې خبرې خیال وساتو د دې خبرې خیال وساتو چې د امینو ایسډ سیکوینس څنګه خوړلې دی آیا دا لینیر دی آیا دا سپایرل دی آیا دا 3 ډایمنشنل دی په کوارټرنري سټرکچر چې دی په هغه کې چې کله یو مالیکول ډیر زیات غټ شو هیوج مالیکول چې پاغه کې چینز او امینو ایسډ چې دا ډیر زیات سیوا شو نو پاغه کې په د اقا مناسبت سره بینډینګ او ټویسټینګ او دا ډیر کیږي ٹھیک شو نو د هغه نه چې موږ سره کوم سټرکچر راشي هغه ته موږ کوارټرنري سټرکچر ویو ٹھیک شو primary will have linear sequence secondary will have spiral sequence tertiary will have a three-dimensional structure and whenever we get a huge molecule in which there are many chains of amino acid as well as more bending and twisting it will result in the formation of the quaternary structure ٹھیک شو international union of biochemistry والا فی الحال د proteins په دې څلورو structures باندې متفق دي پوهیږئ کنه اخیری functions of proteins لرازو د سلفر سره تعلق نشته ٹھیک شو it is actually the arrangement of the chains and the number of amino acids and the size of the molecule ها ٹھیک ده functions of proteins چې د proteins څه کارونه دي اوس کارونه راځو کوارټرنري سټرکچر د پروټینز هغه سټرکچر دی چې په هغه کې کله یو پروټین مالیکول ډیر زیات غټ شي نو ډیر زیات په ولې غټیږي او چې په هغه کې امینو ایسډز او چینز او دا ډیر زیات سیوا شي کنه نو اله به غټیږي نو چې څومره امینو ایسډ سیوا کیږي چین سیوا کیږي نو په هغه کې به بینډینګ او ټویسټینګ دا به سیوا کیږي ٹھیک شو د کوارټرنري سټرکچر ته لپاره داسې ورډ نشته چې زه تاته وایم چې کله دا سټرکچر چې دی یا سره دا شکل اختیار کړي نو زه به ورته کوارټرنري وایم لکه څنګه چې ما دې دپاره لینیر وي دې دپاره سپایرل مې وي دې ته مې 3 ډایمنشنل وي د کوارټرنري دپاره داسې فکسډ شیپ نشته خو چې کوم مالیکول د نارمل نه یا د نورو پروټینز نه ډېر زیات غټ شو او هغې چې کوم شکل بیا اختیار کړو په هغه ټایم کې به ورته کوارټرنري سټرکچر وایي کمپلیکس in other words the complex structure ٹھیک شو ها پوه شو کنه functions layer azu no proteins just like the remaining macromolecules and carbohydrates they are also too important ٹھیک شو او دا زموږ په باډي کې موږ سره ډیر زیات functions کوي پاغه کې څه چي دي هغه دا لاندې نمبر فرست source of energy proteins دي just like other macromolecules include the carbohydrates دا موږ سره انرژي راکړي ٹھیک شو چې کله proteins break down کیږي او زموږ په باډي کې کیږي هم دا یوریا یوریک ایسډ دا چیزونه چې راځي نو دا د پروټین بریک ډاون نه راځي نو چې دغه بانډز ماتیږي نو دغه بانډ ته انرژي میلاویږي او دغه انرژي چې دا هغه لیوینګ ارګانیزم د خپل اکټیویټیز لپاره استعمالوي therefore we can say that protein is a source of energy ٹھیک شو د دې نه علاوه structural building material protein just like carbohydrates زموږ په باډي کې څه پارټس چې دي دا هم جوړوي لکه تاسو خپل د هیرز ته وګورئ ٹھیک شو تاسو خپل د نیلز ته وګورئ تاسو خپل د مسلز ته وګورئ ٹھیک شو دا د پروټینز نه جوړ لیکنه تاسو خپل بون او کارټیلیج ته وګورئ چې پاغه کې ایکسترا سیلولر میټرکس دی هغه کولیجن دی چې هغه تاسو لري شي دی هغه تاسو سره پروټین دی هغه تاسو سره څه دی پروټین دی دسې که خپل پلازما ممبرین ته وګورئ نو پاغه کې هم تاسو سره پروټینز شامل دي پوهیږئ پی لیپوپروټینز ورته ځکه وایي چې هغه لیپټ سره په کمبینیشن کې دي ٹھیک شو
نو پروټینز چې دي دا موږ سره structural building material دي. فار ایگزامپل our hairs, our nails, ٹھیک شو, our muscles, our bone, our cartilage, hemoglobin, ٹھیک شو, خو هغه به زه ایز ا سپریټ فنکشن وایم ښه, ٹھیک شو. structural building material په هغې کې ویلی شي هیموګلوبین دې هم جوړلی, ټیک شو. ښه, ټرانسپورټ آف اکسیجن, ټرانسپورټ آف اکسیجن, پروټین زموږ په باډي کې د اکسیجن ټرانسپورټ هم کوي او هیموګلوبین دا کار کوي. او هیموګلوبین چې دی دا موږ سره شی دی پروټین دی او ګلابولر پروټین دی. دا هغې د اکسیجن سره افینټي ده. ویئر د concentration of oxygen is high, it binds with oxygen, and whenever the concentration of oxygen becomes low, then it leaves oxygen. And the transport of oxygen in our body to our cells and tissues occurs in this way. ٹھیک شو, که هیموګلوبین نه جی हाँ دای مئی نو که هیموګلوبین نه وي نو بیا به ټرانسپورټ اکسیجن چې دی هغه شنته کې نه کېده. ټیک شو. د دې نه علاوه سپیډینګ کیمیکل ریاکشنز د انزایمز په صورت کې مونږ ته پته ده چې ټول انزایمز چې دی هغه پروټینز دي. جی نه ما خو کوت نو زمونږ ټول انزایمز چې دی تاسو ته پته ده هغه پروټینز دي او انزایم زمونږ کیمیکل ریاکشن چې دی هغه سپیډ اپ کوي. ټیک شو. نو که پروټینز نه وي نو انزایمز به نه وي, چې انزایمز نه وي نو زمونږ کیمیکل ریاکشن په هغه ریټ سره نه کېده نو د هغې کانسیکوینسز به په باډي کې. داسې که تاسو خپل ډایجیشن ته وګورئ, اټ از ټوټلی د کمبینیشن آف کیمیکل ډایجیشن وچ اکرز تھرو د انزایمز اینڈ د میکینیکل ډایجیشن. ستا په خوله کې انزایمز دي, په سټامک کې انزایمز دي, په انټسټاینز کې انزایمز دي, چې دغه انزایم نه وي نو ستا ډایجیشن به هم دغه شانته کې نه کېده. ټیک شو. د هغې سره سره شپږم فنکشن چې دی اټ از آلسو د پارټ آف اور امیون سیسټم. دا زموږ د امیون سیسټم هم حصه ده. ولې چې اور امیون سیسټم secretes produce antibodies, and antibodies are basically the immunoglobulins. That's why we can say that the proteins in our body in the form of antibodies also keeps us protected from diseases and infections. دا موږ د بیماریانو د انفیکشنز نه هم څه کوي, ساتي. په کم حالت کې؟ د انټیباډیز په صورت کې. ټیک شو. چې هغه تاسو څه دي؟ ایمیونوګلوبولینز دي, پروټینز دي. ټیک شو. نو ډېر امپورټنټ شو موږ سره ځکه چې انرژي رالم راکوي, بدن رالم جوړوي, مختلف پارټس, د هغې سره سره د اکسیجن ټرانسپورټ هم کوي, د هغې سره سره کیمیکل ریاکشنز هم تیزوي ان د فارم آف انزایمز, او د هغې سره سره زموږ د امیون سیسټم هم یو امپورټنټ حصه ده ان د فارم آف انټیباډیز. البومین بالکل وکې دی د البومین فنکشن څه دی؟ البومین چې دی دا یو پروټین دی او دا زمونږ په بلډ کې. ټیک شو. او په بلډ کې دا موږ سره د بلډ آسموټیک او کوم ځای انکوټیک پریشر وي هغه مینټین ساتي. ټیک شو. آسموټیک پریشر څه ساتي؟ مینټین ساتي. لکه مثال په طور په بلډ نه ته البومین لرې کا نو د بلډ آسموټیک پریشر به یو شانتي, خو چې البومین پکې دی نو د بلډ آسموټیک پریشر بل شانته کې دی. د پریشر ډیولپ وچ از ریسپانسبل فار د پروسیس اف اسموسس. اوس ته البومین لر کو نو بیا به کنسنټریشن اف واټر او دا به سیوا شي کنه, نو بیا به اسموسس کېږي. که تا زیات کنسنټریټ کړي نو بیا به اوبه چې دي هغه ډېرې نه راځي. ټیک شو. فنکشن کوي که نه. اسموټیک پریشر کې تا سره آینز هم فنکشن کولی شي, تا سره پروټینز هم کولی شي, خو چې هغه ان د فارم اف سالوډ سي, چې هغه سالوډ چیز یا هغه په هغه چیز کې پروت دي. all are responsible for the osmotic pressure. پوه شوې پې؟